بسم الله الرحمن الرحیم د تاوتریخوالي د کموالي د اونۍ درېمه ورځ تر دې دمه پورې دا پروسه نسبتا بریالۍ مخکې تللې ده او دا په خپل ذات کې سولې دپاره د باور د رامنځته کولو یو ښه دلیل کیدلی شي. تر دې ورهاخوا امریکایان د طالبانو سره د سولې توافق لپاره د لیوالتیا په اوج کې دي، ان تر دې چې ممکن ترامپ خپله د طالبانو سره توافق د لاسلیک لپاره زړه ښه کړي. هغه هم د دغه پرمختګ لپاره خوښي څرګنده کړې ده. امریکایان په جدي توګه ډېر زیات خوشبینه د طالبان سره توافق دپاره، او طالبان هم وایي چې اوس پریکړه نهایي شوې ده او ډېر ژر به د بهرنیو ځواکونو د وتلو او د افغانستان له لوري د هغه ضمانت چې ګواکې نړۍ ته به ګواښ نه پېښېږي د هغه پر سر د تایید او تصدیق وخت رسېدلی دی. افغان حکومت لا هم خپلې سرې کرښې لري. افغان حکومت د ښاغلي غني د دغه انتخاباتو پر اساس د ګټل شوي 15 کلن حکومت موضوع اصلا نه غواړي چې د مذاکراتو مېز کې بحث پرې وشي. افغان حکومت اصلا نه غواړي چې تر بین الافغاني مذاکراتو د پیل د مخه د بندیانو د خوشې کولو بحث مطرح شي. افغان حکومت ویلي دي چې قطعا حاضر نه دی چې طالب بندیان مخ کړي دي چې له افغان حکومت او طالبانو خپل منځ کې خبرې پیل کړي تر هغه د مخه د خوشې شي. تر دې مخکې البته ویل شوي ولا چې کېدی شي د امریکایانو طالبان د توافق تر لاسلیک وروسته یو شمېر چې شاید هم حدودا 15,000 طالب بندیان خوشې شي. او بل دا چې مهمه خبره، افغان حکومت لا هم غواړي چې د پروسې ابتکار، رهبري او مدیریت په بشپړه توګه په لاس کې ولري. افغان حکومت ویلي دي چې یو ګام هم په دې برخه کې شاتګ نه کوي که طالبان خبرې کوي نو افغان حکومت سره به کوي. دوی یو ټول شموله پلاوی جوړوي، خو د پلاوی رهبری به هم د پلاوی رهبری اجنډا او هر څه به د افغان حکومت په لاس کې وي. افغان حکومت وایي چې بشپړ چمتووالی لري. په داسې حال کې چې امریکایان د دغه تړون لپاره کافي ډېره لیوالتیا لري، د افغان حکومت چمتووالی بسنه کوي او کنه؟ سلام وختم خیر تودو بسونو خبرونه از میرویس انگزیر ته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانه به راسره په دې مسله بحث وکړي. د ولسي جرګې غړی ښاغلی خالد اسد، سیاسي شنونکی ښاغلی ډاکټر نبی مزداق، او سیاسي شنونکی ښاغلی عبدالباري عارض. په خیر راغلی. خیر راغلاست اسد صاحب. افغان حکومت وایي چې موږ د امریکایانو سره په همغږۍ روان یو. هلته چې ګورو امریکایان ډېر په شوق او ذوق سره روان دي، لیوالتیا لري کافي ډېره زیاته، ولې افغان حکومت لا هم د لیوالتیا په حد کې نه ده؟ لا هم داسې مسایل لري چې لا طالبان ته هم د منلو وړ نه دي او دغه سیاسونو ته هم. فکر کوئ چې یو همغږي ده د امریکایانو او افغان حکومت تر منځ د سولې باب موجود دی؟ ښځه سلامونه د میز ګډونوالو تولیدونکو ته وړاندې کوم. زما په نظر یو موضوع چې طالبانو خپله بیانیه وکتل ویلی دی چې که موږ د افغان حکومت سره مذاکراتو ته ځو باید د افغان حکومت جمع سیاسون وي. یو بود د قضیې ته که موږ وګورو امریکایان رښتیا هم لیواله دي په دې چې دا صلح مذاکراتو یو نتیجې ته یو توافق ته چې رسیز، دا صلح یوازې له امریکایانو سره ده او د هغه نه وروسته به افغاني حکومت سره له هغه سیاسونو سره به دوم پړاو به هغه موضوع وي. مګر یو څه د امریکایان ځکه لیوالتیا لري چې امریکایان باید خپله ځان ته یو لاسته راوړنه خپل ولس او خپل حکومت او خپل نظام ته، خصوصا ترامپ او څوک یې په راست دي حکومت کې ده تر څو راتلونکي انتخاباتو ته دې لپاره یو لاسته راوړنه وي چې دا د موږ لاړو یو توافق ته ورسېدلو. یو ویلت یې دا هم ده چې دی ډېر عجاله دي همدغه موضوع ته دا ده. په څنګ کې دوهم موضوع دا هم وه چې د طالبانو هغه میلان چې د روسانو پخوا او د هغو نه بېرته راوصل دې طرف ته او دوی غواړي چې یو نتیجه زر لاسته راوړنه ولري، داسې نه چې نور د سوریې او د نورو موضوعات بیا تکرار سي او میدان په بل طرف ته تر لاړ سي. ولې په څنګ کې که موږ یو څه ته متوجه سو، افغان حکومت کې دا اوس موږ د انتخاباتو نتایج اعلانېدل او د هغه نه وروسته د بعضې ډلو نه منل، دا هغه څه دي تاثیرات دي زما په نظر چې نامادګي ښیي. په دې چې تاسو که د حکومت خبرې اورېدلې هغوی دا پروسه ډېره عادي ګڼي، وایي چې مخکې تللی او تازه موږ چې افغان چارواکو سره خبرې درلودلې غواړي چې بشپړ چمتووالی لري، هم پلاوی هم اجنډا او هم چې کله امریکایانو سره خبرې خلاص شي نو ډېر ژر به دوی لاړ شي بین الافغاني مذاکرات ته. یو شی ده که د یو بود نه وګوري چې فقط حکومت او د اوس کوم ټیم چې برنده سوی ده دولت ساز دی دغه ټیم او هغه په حکومت په راس کې راغلی ده له هغه درس نه که ووایو صحیح ده. مګر په څنګ کې که تېره ورځ تاسو واورېدل چې خپل افغان حکومت په سیاسونو غږ وکړو چې تاسو باید د دې اجماع دپاره چې موږ هلته پلاوی لیږو باید ټیم او خلک راولېږي چې هلته لاړ شي یو ځای، دا بیا څه معنا؟ خو هلته خو خلک اوس د دې په مخالفت کې دي. بیا که یوازې د حکومت له ادرس نه څوک ځي شاید د دې خبره په ځای وي، مګر که د ټول سیاسونو
او د افغان نور چارواکو له ادرسه وي، زما په نظر دا به بیا مشکل کې وي. دا چې امریکان ډیر زیات لیواله دي، یعنی په ډیر عامیانه وي، امریکان په هر صورت زیده د توافق ته دومره آماده دي، دومره چمتو دي او دومره علاقه لري، دا به تاثیر پرې نږدي پر موږ باندې هم چې موږ مجبوره کړي چې چمتو اوسو د هغې دپاره؟ نه، خو اخو واضح ده دا فشار د امریکایانو همدغه ده. دا اوس د افغانستان د انتخابات اعلانېږي او د هغو نتایج ته هیڅ مثبت او منفي هغه نه ښکاره کوي. دا خپله د طالبان هم تقریبا یو غوښتنه ده په یو شکل باندې چې دا حکومت موخه کینو لټول افغان سیاسیونو او د افغان حکومت ټولو سره کینو، نه یوازې طرف باید د افغان حکومت نه وي. دا فشار خدای ولی افغانانو ته افغان حکومت ته څه پکار دي؟ موږ باید څنګه ټیم ولرو؟ آیا موږ فقط عمل ته اوریدونکي اوسو؟ آیا یوازې فقط د مجلس ووینو؟ نور موضوعات او هر څه د بل چا په لاس کې وي؟ وروسته نتیجه به څه وي په افغان ولس باندې؟ یعنی بیا به موږ یوازې دا به یو موقته تپل شوې سوله به وي که څنګه؟ په دې دې موضوعاتو وضاحت ولس ته پکار ده. او افغان حکومت په دې کې زما په نظر دا د دې وظیفه ده چې باید دا له ولس سره هم شریکه کړي، او دوی دلته ډیر قاطع واضح خپل برنامه او دا چې موږ څنګه ټیم تیار ده او هلته د مذاکرې میز څه څو او څه لرو او څه لیغون اورو او څه نتیجې ته به رسیږو. ولې متاسفانه زه خو چې ګورم تر اوسه پورې یو که موږ فقط ووایو وای جدن وای چمتو یو او چمتو یو، ولی په عمل کې موږ نه پیژو دي چې چمتو دي. ګوره دي چمتو تنا یوازې د خپل دي حکومت ټیم زی کدی دغه چمتواله ادارې ومنو، مګر کدی وای چې نه موږ سیاسونو ګوره دلته سیاسون طالبان چې وای طالب چې وای چې زه باید صلح وکم، زه باید له سیاسون سره مې حکومت سره وای، که زه له حکومت سره صلح وکم دا لکه نن سي د ډاکټر عبدالله ټیم د وس انتخابات نه مني. دا که دی په ټیم کې ول او دی په حکومت کې و، انتخابات په مشروع بم وي پاک بم وي، او که چیرته دی نه وکي بیا به هغه په تقلب هم وي، دی به نفوس هم لري، ولس به هم ناراضه وي. زما په نظر یو ولس دی دي که نور څوک هم دلته سب دي خاوره کې، دلته ډیر ډیر خلک دي. زه په افغان حکومت موږ غږ کوو، راځئ د سیاسي ټیکهدارانو نه تیر سئ، په ولس له منځه به نفوسه خلک اختیار کوي. دا کم له خپل ټیم نه وي که هر څوک وي، له ولسي خلک ولېږئ چې یو ښه نتیجه د افغان ولس ته راوړي. دا که ازبک وي که تاجک وي که هزاره وي که پښتون. یو ډېره تکراري پوښتنه شاید وي، افغان حکومت اراده لري او که نه؟ د افغان حکومت منتقدین وایي چې حکومت کوم شرایط چې وړاندې کوي له هغې څخه داسې برېښي د هغوی په باور باندې چې افغان حکومت ډېر نه غواړي چې په دې پروسه کې قرباني ورکړي او پرمختګ وشي. مثلا یو له هغه مباحثو دا دی چې په هېڅ صورت د افغانستان د حکومت د اوسني حکومت 15 کلنه دوره به د بحث او معاملې وړ نه وي د هغه میز په سر چې طالبانو سره خبرې کېږي، ځکه انتخابات ګټل شوي دي. اساسي قانون همدا حکم کوي چې هغه د غریب 15 کلونو دپاره واکمن اوسي. زما په نظر رئیس جمهور به پیغه فکر وی هغه به غواړي چې افغانانو ته یو داسې صلح راوړي چې تلپاتې صلح وي. موږ په تېره کې هم بعضې توافقات درلودل د مجاهدینو په دوره کې، هم څو ځله ناستې وسوې په سعود عربو کې کوم کوم ځای کې د مجاهدینو خپل منځ رهبرانو په منځ کې، ولې متاسفانه چې نتیجه یې د افغانانو په وژنه تمامه سوه. لیولې هذا که ووایي چې رئیس جمهور دا فکر لري چې موږ یو هغه صلح راولو چې سبا بیا جنګ ته وژلو زخمي کېدلو ته ورانولو ته لاړ نه شو، دا زما په نظر ښه ده چې موږ کلک او باتدبیره قدمونه واخلو. ولی په څنګ کې مهمه دا ده چې موږ څنګه ټیم ولرو، دغه کارونه ټیم کولای سي. صحیح ده دا انتخابات وسول، په دې کې 150 میلیونه د ډالر مصرف شوي دي، همدا همدغه بیچاره ملت پیسې دي دا مصرف شوي دي، دا موږ باید په هیڅ وانه چوو په اوبو لاهو نه سي. ده صحیح ده، مګر که هغه صلح رښتیا د افغانستان د ولس او د افغانستان د دایمي آرامش لپاره راځي، موږ دا به زما په نظر لا کریډیټ رئیس صاحب جمهور ته ځي. هغه کولای سي په بل ځل باندې بیا د همدغه ولس مشر سي، بیا وکولای سي د ولس خدمت. ډیره مننه کور ودان اساس صاحب. ښاغلی مزاق، څه ډول امادګي کوم چمتووالی، څومره باید خلک باور وکړي چې رښتیا موږ مسؤولانه چمتو یاستو د سولې پروسې دپاره؟ سیاسون پراګنده حالت کې دي، شدید مخالفت لري له حکومت سره د سولې دپاره، دلته ځینې مزاحمتونه لا ورده مخه شته، طبیعي مزاحمتونه لکه د ټاکنو پایلې، لکه سیاسي جنجالونه، لکه اوس اساس صاحب د ټوله خوشبینۍ سره چې لري، ولې بیا هم مشکوک دی پر دې چې موږ د بشپړ چمتو اوسو؟ کله چې موږ ادعا کوو چې حکومت چمتو دی، خلک څنګه باید باور وکړي چې چمتو دی؟ موږ ښه ټیم جوړ کړی دی، موږ د خلکو اعتماد اخیستی دی، موږ د سولې دپاره د نرمښت او انعطاف او قربانۍ دپاره چمتو یو. بسم الله الرحمن الرحیم. ستانکزای صاحب سلام تاسو ته، وکیل صاحب خالد اسد ته، او استاد باری عارض او ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم. رئیس جمهور د 15 کلونو را په دې خوا صلح لپاره چمتو ده، کاری کړی ده، ډیر زحمت یې ایستلی ده،
تقریبا ټول نړۍ د افغانستان د سولې تر شا درولې ده. اسلامي ملکونه ورسره ولاړ دي او دلته په داخل د افغانستان کې درې زره امامان فیصله هم دغه وه د سولې لپاره. نو پس له هغه نه هغه لویه مشورتي جرګه یې راوغوښتله، انتخابي جرګه، او اوس هم حاضر ده چې د هغې انتخابي جرګې نه یوه کوچنۍ جرګګۍ راوغواړي د هغو خلکو په مصلحت دلته کابل ته، چې ده ته د یو د وروستۍ مشوره ورکړي چې اوس د طالبانو سره په خبرو کې یو، ستاسو نظر څه شی ده، تاسو طرحه څه شی ده. په همدې ترتیب سره دا سیاسون د ډلې لپاره نه، موږ څو ورځې لرو، الله هم زموږ او د امریکانو په رول کې، زموږ د حکومت او د امریکانو په رول کې تناقض لیدل کېږي. موږ نفي کوو هغه سیاسون، مثلا کرزی صاحب د حکمتیار صاحب د جهادي رهبران دي، نور جمعیت ګوند دی، ډاکټر صاحب عبدالله دی، دا موږ اکثرا د سیاحت سو هو چې حکومت ډېر زیات تمایل نه لري هغوی ته، هغوی برعکس فکر کوي چې حکومت کوشش کوي چې اجماع د خلکو پر لوري باندې متمرکز کړي. ولی خلیزاد راضي عملا د هر یو سره ګوري، یا دوی مهم رول لري یا نه لري، دغه واضح شوی نه ده. که مهم رول لري، آیا موږ په دغه ټیم کې چې دوه اونۍ وروسته مثلا جرمني یا ناروې ته هسته وو هلته خبرې کوي، د حکومت په دغه ټیم کې د دغه خلکو استازي شته او که نه؟ حکومت خو وایي چې د دوی ټیم خوښ شوی ده، د شلو نه تعداد کم ده، او دغه کسانو چې د انتخابات چې وشول او په قانوني ډول سره هغه اعلان شول د کمیسیونو لخوا، هغه چې نه مني دا بله خبره ده. دا همغه کسان وو چې په دې لوی کابل کې یو بل سره نه لیدل، جنګونه وو، او اوس دوی کله د یو په کور کې کله د بل په کور کې یو ځای سره کینی، خبرې سره کوي. دا امریکایان له دوی سره ګوري، د دوی رول باید تعریف شي په سوله کې. اوس د اجماع څخه یا ټول شموله ټیم څخه هدف څه دی؟ ټول شموله ټیم څخه هدف دا دی چې د ځوانانو، د مشرانو، د میرمنو، د مدني ټول دوی استازي به پکې، یا ټول شموله ټیم څخه هدف دا دی چې جمعیت او حزب او جنبش او د کرسي به د دوی استازي به پکې؟ امریکایان چې موږ ګورو داسې اراده لري چې دغه سیاسي جهتونه استازي اوسي، حکومت فکر کوم چې داسې اراده لري چې دغه نور اقشار استازي اوسي، دغه یو تناقض دی، تقابل دی. نو د دوی د دغو ډلو نه چې په تقریبا مشران په بغاوت کې راوتلی دي، د دوی نه به هم نفر وي په دغه ټیم کې، لیکن دوی په خپله به نه وي او خلک ورسره مخالفت کوي. دوی عملا ناراض دي، خبر نه وي، موږ خبر نه یو، زموږ کسان څنګه شته، موږ سره مشوره نه ده شوې. خو نو د دوی دغه کسان به وي چې د دوی د سیاست سره به موافق نه وي، خو د جمعیت نفر به وي، د حزب نفر به وي، او د دا نورو د دوستم نفر بوي، د خليلي دغه خلکو نفر بوي. د شرایطو بحث هم ډېر جدي بحث دی. ځینې شرایط عملا اوس حکومت لري چې ورده مخې طالب مخالفت کړی دی، مثلا د بندیانو بل هر هغه مسله چې افغاني بود لري، د هغې حل تر هغې ممکنه نه ده، تر هغې چې بین افغاني مذاکرات پیل نه شي، دا د حکومت باور دی. ولې طالب توقع لري چې د امریکایانو سره تر توافق وروسته بندیان خوشي شي، ازین نور پرمختګونه وشي. مثلا طالبانو سره فکر دا چې دغه انتخابات او د هغوی په باور باندې په دغسې شرایطو کې دا هر څه باطل دي او نتیجه یې باطله ده، نو راځئ موږ به پر یو نوي څه بین افغاني مذاکرات کې بحث کوو. ولې افغان حکومت وایي چې ښاغلی غني 15 کاله حکومت ګټلی دی او دا به د اساسي قانون پر اساس مخته وړي. دغه شرایط چې له یو بل سره په ټکر کې دي، سر له اوسه د ټیم مشري، حکومت وایي چې ټول ابتکار او مشري به زموږ په غاړه، طالبان وایي چې قطعا د حکومت سره منیز حکومت خبرې نه کوو، دا به دا خبرې شاته ونه غورځي او به نه ځنډوي؟ طالبانو موافقه کړې ده چې د حکومت سره به کینی خبرې به کوي، دا موافقه دوی د امریکایانو سره ظاهرا شاهین چې د هغوی وړاندې ویلي چې حکومت سره منحظ حکومت خبرې نه کوي. د شاهین خبره نوې خبره وه، که نه مخکې له هغه نه طالبانو ویلي دي چې وروسته له دې چې د امریکایانو سره توافقنامه موږ لاسلیک کړو، حاضر یو چې د حکومت سره خبرې وکړو. خو شاهین به اوس یو بل څه پکې وکړي وي چې اول نه ورسره کوو، اول به یو بین الافغاني وي چې په هغه کې به حکومت نفر هم وي، بیا وروسته به حکومت سره دراسم خبرې کوو. حکومت به ګوره د 15,000 شاوخوا کې د طالب بندیان ورسره دي، هر وار چې حکومت حتی د خپلې سرې کرښې نه تیر شوی ده او طالب ته، او طالب بیا هیڅ کوم قدم په دې لاره کې نه ده اخیسته، یعنی کوم امتیاز نه ده ورکړی. نو دا 15,000 شپږ زره نفر بندیان خوشی کول مخکې له دې نه چې طالب راشي مستقیم د حکومت سره خبرې وکړي، دا یو خطرناکه خبره ده. که فرضاً دا خبره ده چې پرچمتوالی باوري است،
او فکر کوي چې موږ حکومت به مسؤلانه چمتو اوسي دغه پروسې دپاره د پاتې پروسې دپاره د تشویش او اندېښنې څه پکې نشته؟ نه نه، حکومت بالکل حاضر ده، خبرو ته خبرو ټیم یې ټاکلی ده او دې ته یې څلور پنځه کاله ته ډېر کمپاین کړی ده، تیاری نیولی ده او په ډېرې هغه سره به دا چې وایي چې باید دا محور یې په د حکومت په لاس کې وي، مطلب یې دا ده چې یعنی دوی پوهېږي چې څنګه دا خبرې په مخ لاړ شي او څنګه داسې د سولې خبرې چې سبا ته بیا جنګ بونه شي، سبا ته بیا مخالفت بونه شي. همدا اوس چې درېیمه ورځ ده برسېره پر دې چې دوی پنځه تنه اردو پولیس وژلي دي په مختلفو ځایو کې، او اوس هم د ځینو هغه نه ویډیوګانو نه چې راوځي طالب قومندانان دي، هر څوک چې دي هغوی وایي چې په عسکرو باندې په لارو باندې هم حمله کوئ، په پوستو کې هم حمله ورباندې کوئ. یعنی حکومت سره له دې هم ژمن ده چې دغه د پروسه یوې نتیجې ته ورسیږي چې څه لره. سلامت اوسئ لنډه دمه لرو، بیا هم بحثونه دوام لري. بیا هم خراغ لاس خاله عرض هغه څه چې تشویش په توګه مطرح دي، هغه دا دی چې د امریکانو دا جدیت د دې توافق دپاره او زموږ په منځ کې دغسې یو پاشلی وضعیت او د واټن لرېوالی تر منځ مو ډېر زیات د افکارو بدلون دی او بل سره دا هغسې دی چې تشویش پیدا کوي ښه امریکان او طالبان حتماً ځي تړون دپاره، او ظاهراً همداسې کاري چې دواړه لورې همدومره جدي دي. تر هغه تړون وروسته به څه پېښېږي هغه د اندېښنې وړ دي. هغه وخت اندېښنې ته ځواب ویل کېږي چې خلک مطمئن شي چې حکومت مسؤولانه برخورد کوي د مسلې سره او چمتو دی د دې دپاره. دواړه مېلمنو نظریات مو واورېدل، پر چمتووالي نه چمتووالي شکونه شته او باورونه هم. د سیاسونو مزاحمت ته په کتو سره حکومت به وتوانېږي چې دغه پروسه مدیریت کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه وړاندې تاسو ته جناب وکیل صاحب ته، مستاق صاحب ته، ستاسو تخنیکي همکارانو او لیدونکو ته درنښت. تر ټولو د مخه به زه په یوه کلمه ستا ټول تشویشونه در راپکم. فعلي سیاسي وضع چې په افغانستان کې جاری ده او یا کوم هیئت چې ټاکلې کېږي یا ټاکل سوی د بین الافغاني مذاکرات لپاره، دا ټول د امریکایانو تر مدیریت لاندې دي، خارج تر مدیریت نه کې، پاشلي حرکات نه کې. تاسو د مخه وویل کوم دریځ چې افغان حکومت د دې خبرو دپاره غوره کړی دي، په دې معنا ده چې دا مذاکرات باید د افغان حکومت تر مدیریت لاندې وي، صلاحیتونه یې مول محدود دي او تر اوسه پورې عامه شمول داسې هیئت نه دي ټاکل شوی چې ولس په خبرې بلې تر اوسه پورې واک ناس دي. او د بل طرف څخه تاسو مخکې اشاره ورته وکړه چې د جمهوریت د پنځو کلونو دپاره سوال نه مطرح کېږي په خبرو کې، دا طبیعي خبرې دي، دا د تشویش وړ نه دي. هر څوک چې د مذاکرې میز ته ځي د لوړ موقف څخه ځي. د مذاکرې په جریان کې کېدای شي په تدریج باندې دواړه طرفه تنزل وکړي او یو نتیجې ته ورسي. یو دوام هغه خبرې چې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ په دوحه کې شوې دي، هیڅ چاته یې محتویات معلوم. کله هغه حکومت وایي چې جریان کړي، حکومت وایي چې دغه څه جریان کړي چې امریکا لري کوي، باید وایي. ته د حکومت په هیڅ وایي چې زه په جریان کې نه یم، هغه تمام لمه ته حکومت چې څه وایي وقایع بررسي کړه. چون دا محتویات معلوم نه دي، دغه اوس ګډوډي چې ته وینې چې یو تحلیف مراسم یو ځای به کېږي، یو تحلیف مراسم به بل ځای کېږي، یو وزیران به یو ټاکي، یو والیان به بل ټاکي، دغه حالات چې توي دا هم د امریکایانو د کنټرول له خارج حالت نه دي، بلکې دا یو عمدن دغه صحنه منځته راوړل دي تر څو چاته نه دي معلوم هغه توافقات چې د طالب سره شوي دي د هغو دپاره څنګه لاره باید همواره شي. دغه لار هموارول د امریکایانو مسؤلیت دی. طالب ورته زما حکومت چې چپاکي اتلس کاله دا نور دي راوسته کښې دي نیول، دا دې قدرتمن دي کړه. اوس ته ما پرېږدي چې زه په جنګ دوی چپکم او که ته خپل مسؤلیت ترسره کوې دا لار ماته خلاصه یې. زما په اند دغه دی، دغه اوس ګډوډي چې ده تاسو فکر وکړئ
امریکا د افغانستان بهترین متحد دی. تر اوسه ولی اشرف غنی ته مبارکي د ټاکنو نه دا ویلی او لکه تاسو چې اشاره ورته وکړه معاجل ملاقاتونه که دلته د اشرف غنی سره کوي هلته د عبدالله سره کوي، که د سفیر دي که د خلیل زاد دي. وازه د کنټرول خارج نه ده، د امریکان د کنټرول به خارج نه وي، او افغاني بود که د وازه مثلا افغاني بود مسول ادرس په توګه سومره د وضعیت له کنټرول خارج دي یا نه دي. یو څه زه باید وایم، کله چې د ملاقاتونو څخه مو خبريږو چې سیاسونو سره خغل خلیل زاد کوي، هلته کوم څه چې خغل خلیل زاد له هغوی سره په مجلس کې وایي هغه ډیر متفاوت لغه څه چې حکومت یې دریز نیسي. معنا دا چې امریکایان هم دوه سیاست لوبوي په عین وخت کې. زه به تاته یوه خبره وکم، په مجموع کې هر هوښیار سړی په دې باید معتقد وي، امکان د دې شتون نه لري چې ارګ دې د امریکایانو بې اجازې قدم واخلي. هېڅ امکان نه لري چې داسې نظریات چې ورکړي چې هغه د امریکایانو سره په تضاد کې وي. دا متحدین چې سره خلیزا سیاسونو سره دا نه ردوي. ګور اوس نو زه تاته وایم، په دوحه کې چې مذاکرات وه، وخت چې نوکې خبرې سخت شولې، څه تعویق دا مسایل پکې ښکرالل، افغان حکومت دوې موزیګیري وکړلې. ګوره دا په اشاره کېږي د دې دپاره چې هلته مذاکرات د امریکایانو مخ ته ولاړ سي. انس حقاني زموږ سرخط دی، اوربان مو سرخط دی، خو چې هلته اهداف تر سره سي تماس ونیسي بیرته سهار ته مسئله حل ده. تا د مخه 50,000 بندیانو ته اشاره وکړه، که د دوی په توافقاتو کې دغه وه د امریکا او د طالب چې د بین الافغاني مذاکراتو نه وړاندې به دا خوشي کېږي، ته یقین ولره چې دا خوشي کېږي. اما هلته پر یو مذاکرات کې که امریکایي کښېني که افغان، یو دریڅ خو به نیسي، یو څه خو به د لوړ ځای څخه ټیم، مذاکراتي ټیم او اجنډا دا به هم د امریکا نه په خوښه وي. شه هغه ته به زه اشاره نه کوم، زه صرف دا ووایم چې همه شمول نه دی، هر څوک چې انتخاب کړی دی په دې همه شمول نه دی. قراین یې شته، قراین یې دا دی چې د افغانستان ولس خبر تر اوسه نه دی. اول ښه شی خلک ژر د مژده په شکل وایي، بد شی پټوي خلک. ته ولې دغه لیست پټوې تر هغه ورځې چې مذاکرات شروع کېږي؟ مخالفتونه د 2500 کسانو اندېښنه چې بیا به 2500 رسېږي، او دا هغه ګوره مخالفتونه مستاسې په هېواد کې په ډېر شان کې لرو، اما دا پراخ حوصله باید د قناعت ولرو. حکومتداري ټوکې نه دي. سبا ورځ زه دا وایم چې د افغانستان په د اخرو اویاو اتیاو کلونو کې یوازنی رئیس جمهور چې وی نه کولی سوای چې د افغانستان سیاست صحیح مدیریت کې هغه اشرف غني دی. زه به سبا داسې ادعا وکړم، ولې زه خو وازې ته ګورم، ما ټول پاچاهان لیدل دي، سینسال مې دغونه دي، زرخان څخه را واخه تر اوسه پرې چې حسابه څونه دي. زه د نادرخان هم پکښې شامل بولم. دغه ضعیفه مدیریت د افغانستان د یو هیواد د سیاست لکه اوس چې دي په تاریخ کې نه دي، او دغومره فشارونه هم په تاریخ کې ول کله په لحاظه شرایط متفاوت سوه. شرایط چې متفاوت سول، حرکات هم متفاوت دي، هغه څه چې گفتار هم متفاوت دي، هغه څه چې زه نن وایم په کلکه چې دا غواړم امکان لري سبا تر هغه تېر تشویش د دې دپاره نه. بله خبره هم درته وکړم ډېره مهمه، ته څه فکر کوې که دغه افغانان چې دغه په 14 کاله یوې خواته بل اړخ اخواته پرېږدي، دا اړخ دا د نظام دننه چې په 14 کاله یوه ګډه ژبه سره پیدا نه کړله، په دا مذاکرات کې ته بیا هغه هم ورسره شریک که چې طالب دی، هغه هم پکې کښېنوه، دوی هم ګډه ژبه نه لري، ته د دې توقع لري چې دوی دې په یوه کال توافق ته سره ورسېږي؟ ممکنه نه ده. مګر زه په دې عقیده یم چې نه، هلته فیصلې سوي دي. بین الافغاني مذاکرات تر مدیریت لاندې، تر فشار لاندې د تشویشونو د رفع دپاره ښاغلی اسد دغه دلیل هم ډېر ویل کېږي، کوم څه چې عارض صاحب ویلې، امریکایان یو مدیریت شوې لوبه مخته وړي، هغه څه چې مخالفت او موافقت د دوی تر کنټرول او ارادې لاندې ده، او د سولې پروسه اصلي محتوا یې د امریکا او طالب توافق دی، نه هغه څه چې موږ د بین الافغاني توافقات نوم ورکوو. هغه به مدیریت شوی بحث وي. که رښتیا امریکایان دومره مسؤولانه برخورد کوي، فکر نه کوي هغه چمتووالی او مخالفتونه او سیاستونه دا دومره د تشویش وړ نه دي؟ زه یو څه وایم، رښتیا هم اکثره موارد د امریکایانو په لاس کې دي. تاسو که ما مخکې مویل چې د
طالبانو بیرته مسکو لناس ورسته د امریکایانو ډیر فشار پدې شول چې باید څنګه د بیرته راولي او قطر ته د ټول مذاکرات او هغه ټول سمت تغییر ورکړ. دا به دا و چې طالبان امریکایان یعنی دا موږ دې نتیجې ته رسېږي چې دوی په ډیرو مسایلو برلاسي خلک دي. یو څه د امریکایان په ډیرو مواردو کې ظاهرا به څه نه وایي، ولې په دې بیا به وایي چې دغه د افغانستان په ټولو مسایلو کې ډیر په واضح او په ټولو مسایلو مداخله کوي. در حالی که شاید زموږ په ټول نظام کې د امریکایانو په هر وزارت په هر ریاست په هر څه کې د دوی رول وغوي، دا یو واضح او یو حقیقت ده. ولې دا چې بیا په ظاهرا ډیر مسایل نه وایي، وایي دا ده چې موږ لاړو رئیس جمهور سره هم ناست وکړه، سیاسون سره هم ناست وکړه. یو څه د بیا په که موږ له امریکایانو را دې خواته شو افغانانو ته راسو، په ټولو کې دا که حکومت ده که طالبان دي که سیاسون دي، طالبان ډیر برلاسي دي په ډیرو مواردو کې. هغه یو ډیر واحد دریز لري، هغه یو واحد ټیم یې لیږلی ده او تر اکثره تر اخره وخته پورې یعنې موږ دا تر یو کال نه اضافه سو، بلکل موږ به کوم ضد و ناقص مسایل له دې نه نه یې اورېدلې. دغه یو بوت د دوی یوه بریا او لاسبری ده. امریکایان وایي چې طالب ټول په یوه خولو راځي، یوه خبره کوي، حکومت او سیاسونه تاسې په اتلس کاله کې هېڅ هم نه وکړل. تاسې د دې په خاطر چې رښتیا هم دې خاورې ته صلح راسي، دې خاورې ته آرامش راسي، تاسې هېڅ له هدف نه ده. تاسې کله چې ګورئ سیاسون چې کله مسکو ته ولاړ، هلته هم د دوی غوښتنه دا وه چې موږ جایګاه به څه وي. متاسفانه په دې مملکت کې دغه یو په بد هغه بدل سوی دی، یو په بد حقیقت باندې. موږ رئیس جمهور ته څه وایي؟ رئیس جمهور باید دا وار که رښتیا هم تاریخي کار کوي، راځي له دې سیاسون نه هغه سیاسون راواخلئ. سیاسون دا معنا نه ده څو محدوده څیرې سي دي. دا ګوري هغه عذاب که دوی وایي چې موږ عذاب یو، هغه هر حزب یې شل ټوټې شوی ده، هر شاخ یې وایي چې زه یم. راځئ د ولس له منځ نه د ټولو اقوامو اخشارو نه داسې خلک وټاکئ دې حیات ته، نه ارګنیشین هم وټاکئ چې ټول درباریان یې نه کوي. د رئیس جمهور ته چې ډېر چالشونه جوړ کړو، دغه درباریانو جوړ کړی ده. نن به رئیس جمهور په دې انتخاباتو کښې شاید درې څلور میلیونه رایې وړې وای، ولې متاسفانه دا یو حقیقت ده. دا که رئیس جمهور ته څوک وایي که نه وایي، موږ یې وایو باید چې د ولس استازي باید چې یو افغان رئیس جمهور چې دې حالاتو د نن د نتیجې د انتخاباتو ورسول، شاید هغه وړه حلقه یې وه. هغه ورته ویل چې پارک کې ناست و، ارام ارامي ده، ټول افغانستان کې هېڅ هم نشته او زموږ به په ډېر اکثریت باندې دا نتیجه وړو. او دا ده موږ یې وینو چې تر یو میلیون راټیټېږي زموږ، هغه باید رئیس جمهور لس میلیونه رایې وړې وای، اته میلیونه رایې وړې. خو متاسفانه رئیس جمهور باندې غږ کوو چې دوی باید همه شمول او د ولس له منځ نه ټیم ټاکل شوی او باور لري چې همه شمول دی. که داسې ټیم ټاکل شوی بیا هماغه د دربار شاوخوا یې زه واضح او حقیقت وایو. ما خبرې وکړې د افغان حکومت مسؤولینو سره، هغوی وایي چې موږ اوصاف په پام کې نیولی چې یو سړی د مذاکرې څومره منطق لري یا ظرفیت لري، یو سړی څومره د ولس استازیتوب کولی شي، څومره نفوذ لري، څومره صداقت لري، نظام ته څومره تعهد لري. دغه مسایل مو پام کې نیولی او پر دې اساس به ټیم ټاکل شوی یا ټاکل کېږي. دوی وایي چې د لویې جرګې مشورتي لویې جرګې غیر شهادت او هغه مشورې چې دوی ته ولې هغه تعقیبوي، د هغې پر اساس قدم په قدم کې. اوس مزاق صاحب هم تایید کړه چې مطمئن ټیم عامه شمولې د افشا دپاره هم دلیل وایي چې که افشا کړو بیا سیاسي مخالفتونه ډېریږي، پروسه سبوتاش کوي. دا یو شی ده. ګورئ دا ټیم چې موږ څو اورېدلی دی، ټیم د ټاکل سوی دا ټیم به ځي هلته، دا ټیم بې اختیاره ټیم به وي. هره موضوع دپاره باید کابل سره په تماس کې وي. کله چې میز ته لاړې، ته به په میز کې د یو جانب مقابل هم څه راخلې او څه به خپل ورته وایې. کله چې ته دومره اختیارات ونه لرې او ته په هره لحظه او د هرې خبرې دپاره کابل سره تماس کې نیسې، زما په نظر ام به نتیجې ته زر نه ورسېږو، ام به وخت ګیره وي. صحیح ده، ټیم دې ولاړ سي، رئیس جمهور دې په یو داسې ټیم باندې کار وکړي چې هغه ولس ته او رئیس جمهور ته او دې نظام او دې خاورې ته د قبول وړ وي، او دې خاورې ته دی خلک وي چې په دې خاوره باندې د دې خاورې سره یې خاصه مینه وي. د افغاني مذاکراتو د جنجالي کېدو تشویش نه لرئ؟ موږ کله کله دا مسله ډېره او کوچنۍ نیسو، ولې اصلي بحث به همدا وي د میز په سر باندې چې طالب څنګه راځي، قدرت به د چا سره وي، څنګه به وي، شو ښاغلی غني به رئیس جمهور وي، بل څه باندې به فکر کوو، لنډمهاله اداره به وي، نه به وي، طالب به څنګه راځي قدرت ته، طالب به د فاتح په شکل راځي، طالب به اتیا فیصده قدرت نیسي، نه به یې نیسي، انتخابات ته به ځو. دا جنجالي بحثونه دي، تشویش نه لري چې بین الافغاني مذاکرات او د همدې موضوعات په اثر ډېر اوږده او جنجالي شي؟ دا یو حقیقت اوږدېږي به حتما. ګورې موږ صلحې ته ځو، د جنگ نه صلح ته ځو. حتما به ډېر څه دا حکومت هم دا نظام او د افغان ولس دا سیاسونه هم لاسه ورکوي، طالب به یې هم ورکوي. دا مذاکرات به حتما به د وخت به هم نیسي، مګر یو څه ده
چې طالب په دې شکل نه راځي لکه مثلا حزب اسلامي چې راغی هغه له دې نه ښه خاطره نه لري. اوس خپله حزب اسلامي له حکومت او له نظام نه خفه ده، واضح وایي دا نن چې کوم دریځونه کوي وایي چې له موږ سره کومه توافق سوه په هغه باندې عمل نه سو. حکومت وایي نه چې حزب اسلامي په هغه باندې توافقاتو باندې هغه عمل نه ده کړی. دغه ویره طالب غواړي چې زه اتلس کاله زنګېدلی یم نو څلوېښتو مملکتو سره له دې نظام سره خپل ځان مې ثابت کړی ده. زه چې کله ځم اولته له حکومت سره زه باید خپله یو ادرس واوسم نه د حکومت، ځکه دوی باید یو مشترک یو داسې حکومت رامنځته شي چې هلته زم یم د افغانستان سیاسونه مې او شاید د دې نظام خلک هم وکړي. دا غسه چې اوس د پاره دا حکومت یې نه مانی په دا خو مشک خبره ده. دا زه دغه خبره کوم ولې دا حکومت وای چې نه موږ دا انتخابات وشول دغه د رئیس جمهور معلوم سو او باید دغه نظام وي او هر څه چې ویل دی حکومت سره به وي. زما په نظر هغه سخترینه خبره به د حکومت او طالب او د امریکایانو لپاره همدغه موضوع وي چې طالب دا مني په دې طالبانو واضح ول چې موږ د انتخابات نه منو دا پرتقلب وو، یعنی غو پټولو کې دا رات کړل. له حکومت وای چې نه ته چې دلته راځي باید طرف ته زیم کله تاسو تحلیل اخلو چې پر کوم طرف به باور یا زبین افغان مذاکرات په لړ کې چې سول د پاره ډیر تعهد ونه لري یا سول د پاره ډیر قربانی ته حاضر نشي یا فکر کوي چې ډیر منظم برخورد بل پروسی سره ونه کی یو خط طالبان دی بل خو هغه هیئت وي چې د اسلامي جمهوریت اساسوب کې چې غالبا حکومت به رهبری کوي. یو څه د افغانستان په صلح کې منطقه ډیر هوادونه لاسر لري یو شکل نه یو شکل یو ټیم یو ګروپ حمایه کوي. دا یو حقیقت ده که د موږ ګاونډیان دي که لږورې خواته سو دا دی که عربي ممالک دي که روسیه ده او د تر امریکایانو پورې ولې امریکایان به هغه څه غواړي چې دی په اول کې خپل ولس او خپل راتلونکي انتخاباتو یو ښه لاسته راوړنه ولري. دا یو حقیقت ده، دا ضرورت دی دا اوس د انتخاباتي کمپاین د دی باید یو څه ولري. مګر دلته زما په نظر زه یو ویره دی له حکومت او د سیاسونو لرم چې دا به د دې بې اتفاقي او د دې یووالی نه دا به سبب د دې سي سي سبا به طالب ته او دنیاوالو ته دې ملامته کیږي چې دا ده موږ طالب وایي چې دغو خلکو آمادګي نه درلوده، موږ راغلو مذاکرې ده، د یو ټیم یو څه وایي بل ټیم بل څه وایي. دغه هغه حالت ده چې دا د اتلس کلني نظام لاسته راوړنې او د هر څه خدای نه خواسته په بل طرف لاړې نسی. نو موږ په حکومت او سیاسونو غږ کوو چې دې لپاره یو ښه اجماع سیاسون دا معنا نه چې فقط دا څو نفره دي چې حتمن دي په هر موضوع کې هم دا خلک وي. دا اوس موږ په انتخاباتو کې ډېر موارد ولیدل چې څوک با نفوسه وو څوک نه وو، چا ته خلکو رایه ورکوله چا ته نه ورکوله، ولس دې چا سره ده. یو ځم ولس دې ده چې په دا سیاس یو آرامش ته ولاړ سو او یو صلح ده او سیاسون دې ته دی چې زه خپل حق او خپل امتیاز څنګه واخلم. زموږ بدبختي هم دغه ځای ده چې د خاورې د وطن دپاره هیڅوک منډه نه کوي، یوازې د خپل حق او د خپل ځایګاو د خپل اولادو د خپل فامیل او د خپل قریبانو دپاره په کوم موقف او کوم ځای او کوم امتیاز به وي. ډېره مننه استاد صاحب، سلامت سه. مزاق صاحب، امریکان به فشار راوړي ولو حکومت په دې برخه کې نتافو ښیي نه ښیي، امریکان به مجبوره کړي چې له بعض سرو کرښو څخه مور تیر شي او امریکان به د طالب سره هر هغه معامله چې د طالب سره کړې ده، هر هغه تعامل او راکړه ورکړه چې د طالب سره کړې ده، هغه به تحمیلوي پر افغانانو باندې یا دلته به یې راوړي او دلته به یې عملي کوي. ستاسو نظر په دې برخه کې؟ خو تر اوسه لکه چې وویل شول موږ نه پوهیږو چې د طالب سره دوی په څه شي موافقه کړې ده. هغه موافقه دوی د ځان سره ساتلې ده، ایله ده د هفته په پای کې چې هغه موافقه امضا کیږي پس له هغه نه هغه مطبوعاتو ته راوځي چې تر څو د افغانستان خلک خبر شي طالب څه غواړي او افغانستان حکومت څه ورکولی شي. یو څو خبرې چې دلته وشوې، حکومت ویلي دي د ډېر پخوانه چې موږ د صلح د ګروپ په هغه وخت کې چې موږ طالبانو سره په خبرو کینو د دوی نومونه به افشا کړو، ځکه نه غواړو چې بیا په دې باندې د یو سلاتیاو کسانو ډله جوړه شي او په هغه باندې هر قمت تهمتونه وشي. او د بل د ضعیف حکومت خبره وشوه، په دا څلوېښتو کالو کې په افغانستان کې جنګونه دي او افغانستان کې د قدرت خلا او د اقتصادي مشکلات راغلي دي. نو په دې کې افغانستان احتیاجي ته تللی ده،
دلته اوس ناتو مهمه شوی ده دلته امریکایان مهم شوی دي دوستي ودونه دي چې هغه کومکونه کوي د امریکانو طالبانو په توافق کې به داسې سوي فکر کوي شي چې هغه د دغه وضعیت سره سمون نه خوري یعنی پر افغان حکومت او پر افغان سیاسونو د تحمل شي لکه د طالبانو برتر راګرځیدل په پوره قدرت سره خب طالبانو ته خو امریکایان هم ویلی دی و د اشرف غنی حکومت هم هغوی په رسمیت پیژندلی دی چې تاسو یو سیاسي حزب یی یو سیاسي حزب په صفت سره دلته راځئ او که دوی مثلا همدا اوس دغو نورو کسانو ته په حکومت کې برخه ورکړې ده ولې به طالبانو ته نه ورکوي مونږ طالبانو دسپلین ته ضرورت لرو که دوی راشي د مهم وزارتونه چې په دسپلین کې اول رول لري لکه داخلي وزارت لکه عدلیه وزارت لکه حج او اوقاف لکه دا نور ځایو کې چې پیسې ډېر ښکته پورته کیږي که دغو وزارتو کې دوی ته موقع ورکړ شي دا د افغانستان په ګټه ده د خلکو په ګټه ده دلته به فساد به کم شي او خلک به خوشحاله شي او خلک به په آرامۍ سره د خپلو کارو ته د دغو وزارتو په مربوط مراجعه وکړي نو داسې خبره نه ده چې طالب د بین الافغاني مذاکراتو تر ټولو جنجالي مسله چې د تشویش لامل ګرځي هغه څه کیدای شي د سیاسونونه توافق د طالبانو سره زموږ د افغان حکومت ټکر د اجنډا ډېر پیچلوالی د امریکایانو او د بهرنیانو فشار کوم څه داسې دي چې د بین الافغاني مذاکرات لا پسې وځنډوي اوږدې یې کړي له جنجالونو او له پیچلتیا یې ډک کړي سیاسونو سره مشکلات د همدا اوس لپاره د تشویش وړ دي ځکه چې د خلکو فکرونه مغشوشه کوي او که څه هم د دوی همغه اوو ولایتو کې چې دوی تړلي وو نه غوښتل چې رایې حساب شي معمولا په همغه ولایتو کې دا خبرې منحصرې شوې دي اما د طالبانو سره که خبره واضح ده چې افغانستان به خپل جمهوریت ساتي او په افغانستان کې دغه لاسته راوړنې چې مونږ په مطبوعاتو کې د ښځو په حقوقو کې مدني حقوقو کې چې مونږ لاسته راوړي دي دا به ساتل کیږي ټول افغانان همدغه غوښتنه لري که طالب ووایي چې مونږ راځو او امارات بیا د سره شروع کوو زه ګمان نه کوم چې څوک دا خبره ورسره ومني او ډېر مننه مزدار صاحب سلامت صاحب عرض صاحب امریکایانو سره چې کلم خبرې وشي هغوی ویل چې د بین افغاني مذاکرات په هکله دوی هېڅ هم د ویل دپاره نه لري د دوی هغه اساسي مسؤلیت چې مستقیما دوی داخله وي هغه د دغه توافق چې ممکن د جمعې په ورځ یې له طالبانو سره وکړي تر دغه ځای پورې دی تر دوی ورآخوا دوی یوازې د یو ناظر او څارونکي حیثیت خپلوي چې مسؤولانه برخورد وکړي قضیې سره افغانان پرېږدي چې سره جوړ راشي کله چې د امریکانو پوښتنه وکړي چې موقت حکومت هو یا نه د ښاغلي غني د حکومت دوام هو یا نه هره پوښتنه چې افغاني سیاست سره اړخ لګوي ترېنه پوښتنه وکړي هغوی وایي چې دا موږ پراڼه نه لري او دا پرېږدي بین افغاني مذاکرات ده بین افغاني مذاکرات به واقعا خود مختار مذاکرات اوس یعنی امریکانو به وارد مخه هر څه ترتیب کړي یوازې په شکلي توګه به بین افغاني مذاکرات هغه تاییدوي په خپل افغان حکومت تاسو ته په صراحت وویل چې دا غونډه یو شکلي غونډه ده نه تصمیم گیری دا چې درته وایي چې صلاحیتونه محدود دي دا چې درته وایي چې د جمهوریت پر سر معامله نشي کولای دا چې درته دغه سټیپونه چې ورته غوره کوي دا په دغه مفهوم کې دا یو او بل ما مخکې یو اشاره وکړل که افغانان په واقعیت سره سره پرېږدي چې توافق ته ورسېږي په یو کال هم نه رسېږي اما د بن توافقات ستاسو په یاد دي چې هغه د افغانان د تر مابین ولیکن د بین الملی ټولنی او امریکا تر فشار لاندې بالکل خلیزاده او ابراهیمی دالیز په دالیز ګرځېدل دوه تر فشار اوس هم زه تا ته په یقین وایم که دا خبرې د بین الافغاني د هغوی تر فشار لاندې سمدهي نیسي ممکنه نه ده چې افغانستان شي به که نه کېږي اوس یو بله پوښتنه دا هم ده چې پخوا دا ویل کېدل کله چې طالبانو او د امریکانو مذاکرات په قطر کې اوږدېدل خلکو دا ویل چې هلته ډېر پر جزئیاتو چې هغه افغاني مسلې هم دي پر هغه هم توافق شوی دی ځکه دا مذاکرات اوږدېدي وروسته به یو لیکل شوی شی یا یو ترتیب شوی شی به راځي یوازې نوم به ورکول کېږي چې دا پرېکړه بین افغاني مذاکرات کوي آیا امریکانو او طالبانو داسې توافق کړی چې هغه د افغاني مسایلو سرنوشت پورې اړه ولري او بیا یوازې په هغه مجلس کې د اجنډا په توګه مطرح شي او تا
توافق په ورده مخه شوی یعنی طالب امریکا دا توافق کړی چې هغه د افغانستان سیاست او قدرت پورې اړه ولري؟ بله، تاسو داسې فکر کولای شئ چې دغه یو نیم کال مذاکرات د دوی صرف پر دغه و چې د قواوې ووځي پر ټولو جزئیاتو د افغانستان بدون له شک څخه پر سیاست او حکومت اقتصاد سیاست حکومت راتلونکي اړیکې د امریکا د افغانستان سره د سیمې د هیوادو سره د اړیکو تنظیم نور داسې موضوعونه بحث پر سوی دي چې هغه افغان حکومت اوس مطرح نه کړي هغه په ټولو جزئیاتو بحث سوی یعنی دا بحث څنګه یو بحث ګڼئ چې طالب امریکایانو پرې توافق کړی ده او یو مطرح افغاني لوری چې د نظام سرپرستي کوي هدلته سیاست کوي یا خلک دي ولس دی نظام دی بنسټونه دي دا اصلا په جریان کې نه دي طالب امریکا توافق کړی سبا یې راوړي پرته یې تحمیلوي دا تعجب وړ نه ده ګوره دا خو تاسو یو واقعیتو ته تن ورکوي تر احساساتو بچیرې شو اصلا خو په جګړه کې طالب و امریکایی دی دغه چې بعدان ته رئیس جمهور سو وزیر سو دا وزیر سو دا رئیس دا خو امریکایانو جوړ کړل دغه اوس نیم ټکنوکراتان یې د غرب څخه نه درته راوسته د امریکایانو د راتګ سره سم بلکې وزیرانو نه کړل پسې دا نور د دانور د تربیې او د پر لار راوستلو هڅې ونه کړلې دا خو یو هغه واقعیت دی چې بیخي به دا چې موږ د دې واقعیت انکار کوو چې حقیقت او واقعیت دا دی چې موجود یو څه شته بنسټ شته امنیتي ځواک لري چا چې وکړي بله بله دا د افغانانو بنسټونه دي دا د دې ملت بنسټونه دي او د بنسټونه دا نه په فرد اړه لري نه په فرد اړه لري نه په خارجي نه په اوس تعجب خبره ده چې کوم اساس تحلیل پر اساس باندې ک طالب امریکایانو توافق کړي پر هر مسله باندې او جزئیات باندې حتی توافق کړي دا د ایرانتیا او حتی د اندېښنې وړ نه ده چې د افغاني بنسټونو په حق ورده مخه تصمیم د دوه هغه جهتون ترمنځ ور شوی دی چې یو لوری مطلق پر دی هغه امریکا چې د افغاني بنسټونو تعریف هم ډیر مشکل دی ته اوس ګور زه به تاسو وایم هغه چا چې یو نیم لک رای وړي هغه وای وای افغان ملت دا دغه انتخابات نه مني هغه د خپل یو نیم سل کس افغان ملت بولي هغه چې لس لک رای وړي هغه وای وای افغان ملت دا سی وای چې ګرد افغانستان دوی ته رای نه جوړ کړي ګرد ملت آلته ناشتي د دې په خوله کېم دي داغه په خوله کېم دي داغه په خوله کېم دي دا خو ګور واقعیتونه ته رجوع کو اول زستا څخه پښتنه کوم ته افغان ملت څوک بولي یا دا ستا ول د ستا په ټول ټاکنه کې و ټول رهبرانو ته و مخالف و موافق ته یو میلیون یو نیم میلیون رای وکړل په افغانستان کې په لحاظ ته په پوزه چې په مقابل کې هغه تر موږ ډېر ځواکمن دی هم ولسي ځواک هم د نیرو ځواک نو ته چې اوس د یو ځواکمن سره کښېنې تقسیمات څه ډول سره کوې ته ورته وایې چې مدیریت زما دی تر کته راته کېنه دا د واقعیت څخه او د عینیت څخه لیرې خبرې او امریکایان هم دا ځواک ورسره منلی دی و هم د واقعیت او د عینیت څخه لیرې خبرې یا لیرې رنګ ځان ته ورکول دا باید ونه کړو او زه ته چې هیڅ هغه یا طالب نه دغه افغانستان کې چې جګړې وې د قومندانانو دا رهبران چې سره کښېنستل یو موقتي اوربان یا سولې سره کول خو د ځواک په تناسبي سره کوي چې زه څونه ځواک لرم ته څونه ځواک لرې ته زما خبره ومنې که زه ستا ومنم زموږ سره دلته که په ټاکنو دي او که په نورو قوتو دي ځواک هېڅ نشته لیکن مدیریت رهبري ټول شان د ټولو غواړو اما ملامت یې هم زه نه بولم ځکه چې دا سر دي تر اوسه مذاکرات نه دي پیل شوي هر څوک به هر چا حق دی چې په قوي موقف کې به مذاکرات تور شي هر څه به غواړي هلته به بیا یو شی ور یو څه به لاسته راوړي یو څه به ډېره مننه یو دقه فرصت بس مېلمنو ته ورکړو ښاغلی اسد تصامیم ډېرې نیول شوي دا یو پخوانی قسم وله کله به چې دوحه کې مذاکرات کوي خلکو به چاین د حکومت په جزئیاتو لا خبرې شوي که طالب سره لکه څنګه چلته توضیح شو د عارف صاحب له خوا نه د هغه د ځواک په تناسب باندې امریکایان یو معامله کړي او هغه معامله راوړي به بالاخره بین افغاني رنګ ورکړي او پر موږ تحمیلوي دا وضعیت به نتیجه ورکړي وضعیت به نتیجه موقتا ورکوي لکه موږ د اتلس کاله کې چې تر اوسه نه سیاسونه حکومت په یوه خلو نه سو نتایج اعلاني دا دوم وار دی یو مشترک حکومت ملي وحدت جوړیږي او نن یې بیا نه مني بل حکومت جوړیږي موقت هغه به ورکړي ولې موږ ویره له وروسته نه ده چې بیا داسې نه چې فقط یو شی وتپل سي
او بیا دغه رقم اخته امریکا لارس او بیا افغانان یو بل جنگ داخلي جنگ وته لارد ډیره مننه مزاق صاحب تشویش لري دغه سپه حق باندې چاره صاحب ویل چې ښه کېدی شي دغه یو تعامل هم شوی وي او خبرې او مذاکرات هم دومره قوي موقف ګریان چې وز حکومت له خوا کېږي دا یوازې لابیګری ووسي نه هغه واقعیتونه چې دوی دغه پر اساس باندې قضاوت کولی شي ګوره افغانستان په دې اتلس او شلو کالو کې ډیر زیات تغییر کړی دی ځوانان هوښیار شوي دي ښځو رول ډیر مهم شوی ده مدني ټولنو رول ډیر مهم ده مطبوعاتو رول ډیر مهم ده هر څه چې وي داسې یو شی وي چې افغانانو ته د قبول وړ وي ډیره مننه سلامه سهاره صاحب د وضعیت تغییر به هغه سره ایجاب نه کړي چې قطعا د یو پرېکړه له بل ځای څخه راشي او تحمیل دي زه فکر کوم چې په ټوله کې باندې به چون وخت کم دی لنډ به درته وایم په ټوله کې باید ټول افغان ولس حکومت منورین روشن فکران خوشبین واوسي هر شی قدم په قدم روشانه کیږي او موږ د یو ښه راتلونکي په لور ډیره مننه سلامت صاحب درې واړه مېلمنو څخه مننه کوم د بحث موضوع مو د تاوتریخوالي د کموالي دریم ورځ نسبتا بریالی ولا او تر دې دمه پورې امریکایان ډیر زیات لیواله دي چې ډیر ژر په 2015 ورځ وروسته طالبان سره د سولې توافق لاسلیک کړي افغان حکومت خپل جدي شرایط لا هم لري او د ټیم او د چمتووالي خبره کوي په دې اړه مېلمنو بحث وکړ تر بیا هم پاک لامل لا لیدلمو مننه